Welcome to MLT with Dr. Naeem. Please subscribe our channel. بل زموږ سره کوم نیکسټ سیستم چې دی د هیومن باډي هغه زموږ سره فیمیل ریپروډکټیو سیستم دی چې فیمیل ریپروډکټیو سیستم کې کم ارګن دي کم انټرنل ریپروډکټیو ارګنز دي او کم ایکسټرنل ریپروډکټیو ارګنز دي نو هغه به موږ ډسکس کوو نو د ټول نه اوله چې زموږ سره انټرنل ریپروډکټیو ارګنز دي د فیمیل هغه کم دي هغه زموږ سره دا چې کوم تاسو په دې پکچر کې ښکاري ویجاینا دا زموږ سره سرویکس دی دا یوټرس دی دا اووریز دا فلوپین ټیوب دی نو دا کوم سټرکچر چې دی دا زموږ سره په انټرنل ریپروډکټیو ارګن کې راځي کوم چې دننه دي یا تاسو په دې پکچر کې تاسو ښکاري دا ویجاینا ده دلته زموږ سره دا ویجاینا دا زموږ سره سرویکس دی دا یوټرس دی دا زموږ سره اووری ده نو دا چې کوم پارت دی ته موږ انټرنل جینیټیلیا وایو یا انټرنل ریپروډکټیو ارګنز دی ته موږ وایو د فیمیل بل بیا زموږ سره د ایکسټرنل فیمیل ایکسټرنل سټرکچر کوم سټرکچر پکې موجود دي نو هغه زموږ سره دا دي دې ته موږ مونس پوبیس وایو دا زموږ سره د فیمیل ایکسټرنل جینیټیلیا دا یو پارت دی ریپروډکټیو ارګن یو پارت دی بیا زموږ سره دا چې کوم ښکاري تاسو ته دا زموږ سره لیبیا میجورا دا کوم چې زموږ سره دا کوم لارج لیر چې دي دلته نو دې ته موږ لیبیا میجورا وایو دې کې دا انټرنل دا نری ریم ټایپ لیر چې دي ته موږ لیبیا مینورا وایو او دا زموږ سره چې دا تاسو ته ښکاري دا زموږ سره بیسیکلی هایمن دی نو فرست ټایم چې کوم چې دغه وی ورجن فیمیل وي نو هغې په دلته چې کوم دا اوپننګ دی نو دا اوپننګ باندې بیسیکلی دلته یو پرده ټایپ وي هغې ته موږ هایمن وایو دا زموږ سره ویجاینل اوپننګ دی دا زموږ سره پیرینیم دی کوم چې دې نه لاندې دی دا زموږ سره انس دی نو د دې انس او د دې فیمیل جینیټیلیا په درمیان کې چې کوم دا ځای دی دې ته موږ پیرینیم وایو دا زموږ سره یوریترا ده او دا چې دې ټاپ کې دلته د پروجیکشن ټایپ چې تاسو ته ښکاري دا زموږ سره بیسیکلی کلایټورس دی نو دا جست که شارټ کوېشن راشي چې د فیمیل ریپروډکټیو سیستم څه کم پارټس دي نو تاسو په ټو کې دا ډیوایډ کولی شئ یو دا چې د دې انټرنل کوم ارګنز دي کم ارګنز دي او بیا د هغې ایکسټرنل کم ارګنز دي نو دې باندې تاسو یو شارټ کوېشن لیکلی شئ دا ستاسو د کورس ریکارډینګ enough دی نو hope you enjoyed the video اور انشاءاللہ next video کې به ملاویو په بل سیستم باندې به انشاءاللہ ویډیو جوړو